أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل الملائكة منهم المقربون من أهل السماوات والأرضين وعلى عباد الله الصالحين صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. معزز ومحترم حاضرين الكرام، رب ذو الجلال مبارك كلامنا اعتبار دا الفاظ سرا مختصر غنی حصہ ما تلاوت کا دا سورہ فتح شریف چی رب ذو الجلال ارشاد فرمائی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، چھ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے، والذین معہ اواغ کسان چه ده مبارک سر دی ده ملگری دی چه مراد تینا حضرت سیدنا جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشداء علی الکفار دوی پا کافرانو بانی دیر سخت دین مراد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمونگ استاسو کمچ دا حج مبارک میاشوا داغی بیگال آخری شپدا سبال اخیری ورد او بل ورد یکم محرم شروع کی دا محرم دا میاشتی خو زان لخبت الفضائل دی لیکن پدی ورد باندی دا حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت شویو لہذا چند خبری امداغوی مبارک و شان کی قوم چی اللہ جل جلالہ داغوی روح پاک ممنا خوشا لگی
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یو طرف تا دویم یار خلیفہ راشد بل طرف تا د حضور صلی اللہ علیہ وسلم سخر مبارکم دد نور مبارکا بی بی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دا پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بانی وادوا ام دارنگی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شان دا چان مخفی و پٹ ندے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیارکم فی الجاہلیتی خیارکم فی الاسلام سوک چی پتاسو کی پا جاہلیت کی غرو دا شان خاوندان و پا اسلام کیم دا شان خاوندان لہذا داد حضور صلی اللہ علیہ وسلم دخلی مبارک ارشاد دے او دے دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارکی فرمائے لے زکا چسنگ دے پا حالت دا کفر کی سختو چیمان روڑو اسلام قبول کو نبیا دا اسلام پا حالت کی دا کفار بارکی دیر سخت او عدل و انصاف دا سی قائم کرے دے چی دا عدل و انصاف تا دنیا حیرانا دا زبداغی یوسو مناظر ستا سی مخ کی پیش کم چی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا کم شان خاون یوزلی درون نه یو ویلچیر راغلی و د حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس یې په مدینه منوره کې کو چې د حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ محل چرته دی د هغه قصر چرته دی خلق ورته وی هغه په کچه کور کې اوسیږي د هغه محل نشته و دی وخت کی هغه په مدینه منوره کې دننه خار کې نشته هغه بهر وته دی او آرام فرمای دروند الچی هغه لاړو چې زو ګورم چه حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام کی چه دز آرام بس شان وی دس ربا فوج وی دس ربا گارڈ وی دد محافظین بی کل چراغ وی کا تو نفوجیان شتا نمحافظین شتا نسوکی داران شتا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ واضح دے و سوری پناغست دا دے ونی سوری لاندے آرام کئی او پدغا وقتی خپل دا توری اغا موٹے سر مبارک لاندے خید او پسیڑ بانے پروت دے او خراتی خیجی دروم آغا الچی حیران شو چی یرا کدی خواهو گوری کسرات دیران بادشاعت تو پسونو خادمان تی مخی ورستو گردی را گرد داغا کچر تک تک کی گی تو پزرگونو فوجان مخی روانوی پزرگونو رستو روانی او سمرا دا یری پا حالت کی چی پا دی حالت کی ما بانی سو گزار رنک
دارنگی کد روم قیصر دے داغم دغ حال کد حبش بادشاہ دے کد یمن بادشاہ دے د ټولو دا یو حال دے چې هغوی ته نوکران ګرځي را ګرځي فوجیان ګرځي د هغوی حفاظت کوي او حضرت عمر رضی اللہ عنہ چې د مسلمانانو بادشاہ دے یوازې راغلی دی ونې سوری ته پروت دی نه ورسره فوجیان شته نه محافظین شته نگاهبان نشته او بیغمه خوبونه کوي سیاره طرحه پړکی نشتا یوازې پروت نو دا د روم الچی ودریده او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته خطاب کړي یا عمر اے حضرت عمر صاحب عدلتا فامنتا فنمت اے حضرت عمر صاحب عدل ته چې عدل دی قائم کړي فامنتا په امن شوي فنمت څنګه بیغم خو مونږ دا وجه صرف هم داوا چې د مخلوق خدا خیال ساته الله دا غ رعب او دبدبه د خلکو پړونو کې اچولې زکا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائے ارحم من فی الارض ارحم کا من فی السماء تد ازمک پا خلق رحمو کا تا اسمان والا با پتا باند رحمو کا اس چی دا ازمک والاو خیال دس آتلے دے اللہ دا خیال سات ورنہ دیر لوینی بادشاہان تیر شوید خدا غی کسی کسو کو گوری کہانیانی ہو گوری او بیا دی طرف تراشی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ شان ہو گوری واقعی انسان حیران پادش زکا چی دا یو طرف تا اللہ والو او بل طرف تے سینے ومن او محبت د جناب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم باندې لبریز یو ډکه دا غوی هر یو کار د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم د خوشالۍ باعث کوم نو تاسو وګورئ هغه د دې دنیا په مخ باندې دنیا ته ترجیح نه دا ورکړ بلکې دین ته ترجیح ورکړې او هغه داسې رنگ راوړې دي چې دنیا حیران ده زکه د مبارک با د شپې به خپل لباس بدل داسې بیس کې بوته چا باندې پیژند چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ صرف یو غلام به د ځان سره اغېسته یو شپا د مدینه منورې په کوڅو کې ګرځي خلک ټول په آرام دي او دې مبارک چې ځان سره یو غلام چې دا غنوم حضرت اسلم رضی الله تعالی عنہ هغه د ځان سره اغسته و او د مدینه منورې په لارو کوڅو کې ګرځي نیمه شپه ده دا جاسوسی نه کولا د دې قوم حالات معلومول زکه غته پتا وا چې حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمایي چې کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته تاسو کې هر یو شپونکی دی او د شپونکي نه بعد خپل ګړو بارکه تپوس کی نو د بادشاہ نه خپل قوم بارک دارنګي د
لار نه د اولاد باره کې دارنګې د یو قوم د مشر نه د هغه د قوم باره کې د یو قبیلې د مشر نه د هغه د قبیلې باره کې د یو کومبی د کورنۍ په باره کې د هغه د مشر نه تپوس بکی سوال بکی نو چې کوم یو خپل ما تحت لري د هغه ما تحت د مشر نه بداغي تپوس کی دیو جنا چې زما غاړه بند نشي ځ الله رسول ته ملامت را نشي اوس نیمه شپه د مدینه منورې په لارو کوڅو کې ګرځي او په دغه هین کې په دغه وخت کې د یو کور نه د خبرو آواز را حضرت عمر رضی اللہ عنہ راغه دروازې سره غوګنی وو اوری مور او لور لګیا دي خپلو کې خبرې مور لور ته وي بچي پاسا غپایو کې شردو کې وبواج سحر ل بډیر پیسي مونږ ته ملوشي پي بډیر شي لور ورته وي مور زه خدا کار نه مور ورته ویلی وی مور تا ته پته نشته چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ منع کړی چې ګوره څوکم چې پای خرسي ملاوت په پکې نه نو مونږ به د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فرمان منو نو هغه مور ورته وی چې دوی ته خو ډیره سادهجی نه دینی مشپی تو گورا حضرت عمر رضی اللہ عنہ بچر تخو گونا کئی او تا چی دے ما توی چی حضرت عمر رضی اللہ عنہ منع کردی دا چی پیو کی بو بنا چوئی نو اغز مونگ دا دے کار نس خبر نو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورطا افرم مور ورطا ہوئی چی حضرت عمر رضی اللہ عنہ زمون خبر نه دی او چا ته خوبونه کوي ته پاسه ودی پيو کې وګواچوا نو نور ورته وي سيدا چې هغه خو زمون خبر نه دی ولیکن هغه خپل احکام په مونږ باندې نه جاری کوي هغه مونږ باندې د الله احکام جاری کوي او چې د کوم ذات احکام په مونږ باندې جاری کوي نو که حضرت عمر رضی اللہ عنہ ادوی نو داغ پروردگار نو ادکی اگر دا سی ذات دے چه لا تأخذو سنتم ولا ناو اگر دا نا خوب راضی و نا پرکالی راضی اگر علیم دے اگر خبیر دے اگر بصیر اگر زمون طول حالات وین نو زد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان زکم انم چه داغد خودی نیرگ اغز امون دا حالاتو نخواقف او موری کتا پکی اوباچی واچو زخو پکی ناچو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا طولی خبری وارد حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے فرمائید چې پدې کور د دې کور په دروازه نه خاو هغه نه خوله ګولا او دې لاړ سوالا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ کسان راولېګل هغه زنانه دربار ته راوغت او بیا چې دې داغې نه تپوسو کوچی مور بیگا چې د کومې خبرې لور سره کول یا په لګي دوباره نو بس پاره یې رااله چې وایي زما دا خبرې جوړې حضرت عمر رضی الله عنه ورې دلی ورته وی چې بس غلطی را نشوې د موافق واړم حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورته فرمایي وی تا ته معافي ملاویږي خو په دوه شرطونو باندې هغه ورته وی څه شرطونه و یو شرط دا دی چې د عمر د پاره به د دې کار نه توبه وباسي
چیرا بیا بت ملاوٹ نہ کی دھوکا ب نہ کی پیو کی شدو کی بو بنا چ بس قدر سر بتوبہ و باز. اور دوین نمبر دارا چی دا کم لور چی تا تیوی چی ارک حضرت عمر رضی اللہ تلہو او دینو آغا با او دی خیر دے خدا آغا رب نو دکی نو چی دا کم لور دے دا خدا نا یری دا او دا اللہ دا یری نا دا کار ندے کلے چی پیوکو بندے چولی نو دا لور با زمازوی تا پا نکاب آنے راکی. اس حضرت عمر رضی اللہ عنہ دا وقت بادشاہ دے خلیفہ دے او دے یو غریب خزی لرو آغا چی دے خبل زویل پا نکاح بانے گواری دا والی دا غی وجہ داوا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ دا خبل زمانے دے یو لوی نلوی سلی ندور دا خبل زویل دا پارا غستین و اغبت انکار نہ وکر لیکن دا غریب جنی چرے دا غریب کور نئی داغے انتخاب دا خپل بچی دا پار زکو کش دا خز دندارا دادا اللہ نے یری دن کی وا. او حدیث شریف کی راغلی دی چی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی تن کحل مرأت لأربعن یو زنانا یو جنی چی پا نکاح بانے اغسطیشی رو دا سلور صفتونو پا وجبان دا سلور صفتونو پا وجبان لی مالها ولی جمالها ولی حسابها ولی دینها یا با مالدار ہے ذکر پا نکاح لی چیر دا مالدار دا دا پا وجب زم مالدار آشا زمان لاستا ممفتو